ډیره مننه په زرپاش مجلې باندې وقار خان وقار ته خاص تشریح شیخ خپل منظور تاسو ته وړاندې کړی. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو خاغلو ته د خپلې خوا د خپلې ټولنې د خوا پښتانه سلامونه احترامات. نظم خو نه دی یو څو شعرونه دي چې چا په دې خاوره که هر څومره ګل پاشي کړې ده چا په دې خاوره که هر څومره ګل پاشي کړې ده دا به هم یاد ساتي چې مونږ زرپاشي کړې ده چا په دې خاوره که هر څومره ګل پاشي کړې ده دا به هم یاد ساتي چې مونږ زرپاشي کړې ده چا که په هر لار کرلې ټوکولې پښتو مونږ د مینې په زانګو کې زیږولې پښتو ما د ادب مینان زړه پورې نیولې هم دي ما د ادب مینان زړه پورې نیولې هم دي ما داسې باند وخت رټلې او غندلې هم دي مونږ اقدارونه د پښتو پکې ساتلې هم دي مونږ کواړه یو مونږ لوی کارونه کړي هم دي کچا مننه کچا خبره په ادب کې د کردار کړې ده کچا خبره په ادب کې د کردار کړې ده نو اباسین غوندې په غره کې مې هملار کړې ده کچا خبره په ادب کې د کردار کړې ده نو اباسین غوندې په غره کې مې هملار کړې ده شکر دې خدای چې ټولنه پښتانه لرما په خپل خاوره باندې لویه سرمایه لرما زکه غزل وی کټپا کا افسانه لرما زه دې روجه یم او هس کمې شمل لرما زکه غزل وی کټپا کا افسانه لرما زه دې روجه یم او هس کمې شمل لرما زه خو خمار کوم لویه حوصله لرما ساقی ډاډه راځه په کور کې میخانه لرما زخو خمار که اوم لوی حوصله لرم ساقی داده رازا پا کور که میخانه لرم دزده پا وینو میخاغلو دا چاپ کڑی زرپاش دزده پا وینو میخاغلو دا چاپ کڑی زرپاش پا دیر مینا می هر چا تر سولی زرپاش هر د پختو مین پا زده پوری نیولی زرپاش پا هر محپل کی پا خکل خلص تایلی زرپاش مبارکی او ډاډ یارانو ته لزړه ورکوم ملنګ سړی من نور به ورلسه ورکوم مبارکی او ډاډ یارانو ته لزړه ورکوم ملنګ سړی من نور به ورلسه ورکوم خدای ټولنه می آباد او ودان لري دغه یاران می د پښتو ډک د خندان لري په ادبی مینه دا ټول خمار خمار لري پا دبی مینه دا ټول خمار خمار لري خدای په ټولو پښتنو کې وقار لري خدای په ټولو پښتنو کې وقار لري.